بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستان، امید دی خبرې دی تاسو مې کوي دوستان نو نن تاسو دا څه ویډیو روغې د تاسو په یوټیوب خایو دوستان دا د یوټیوب د چې موږ په یوټیوب کې اډ دی راځي د اپسو دوستان موږ د هغې نه ډېر تنګ شو یو پرسنل ویډیو موږ ګورو هغه اډ په چې موږ ته راشي دوستان دا د یوټیوب د چې دی کې اډ بیخي ته راځي موږ ته مسئله او دوستان د دې یوټیوب لینک ما په ډسکرپشن کې درکړی دی هغه ځای تاسو دوی په اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ او دوستان دا چې کوم دی نو دا به داسې اوپن کړئ دوستان دا زموږ هغه دی دوستان یوټیوب دی په دې کې بیخي اډز نه راځي او تور کلر وي دی او دوستان دا دومره دغه دی دوستان دلته میوزیک ښایي دلته گیمنګ دلته مووی او ورسره ورسره نور هم ښایي دوستان خو په دې کې موږ به چې کوم دی نو ځان سره یو چینل د غوتو څه وکړو دوستانو نو بالکل چې څه د هغه به ولیکي او موږ ته دا دوستانو خپله په دې کې موږ څه ساینینګ کوو که نه دوستانو هغه دغه دی دوستانو تاسو دا لیدی شئ دوستان دا اجازت دا اللہ کا بند.